المیټ الله زمونږ د نن ورځې درس د انګلیسي په ژبه کې زمانه یا ټنس ګرانو زده کوونکو کله چې موږ یوه ژبه زده کوو د هغې ژبې د زده کړې څخه مخکې موږ ته لازمه ده چې موږ هغه څیز چې د هغې په واسطه باندې موږ کولی شو په هغې خبرې موږ وکړو په هغې موږ اصلا کې اساسي وختونه وپېژنو دا باید موږ زده کړو راځو زموږ د نننۍ ورځې درس موضوع هم دا ده چې څنګه موږ کولی شو د انګلیسي په ژبه کې په دغه اساسي وختونو باندې خبرې وکړو یو یې موږ انټروډکشن ټو ټنس او روټ ورډ راځو موږ وایو چې نن د انګلیسي په ژبه کې زمانه یا د زمانې معرفت روټ ورډ نه مطلب دا دی چې د زمانې ریښه ولې د زمانې دغه کلمه د انګلیسي په ژبه کې ډېره زیاته استعمالیږي او دې ته ورته زمانه د انګلیسي په ژبه کې څومره مهم یا رول لري له دې نه معلومیږي کله چې د انګلیسي په ژبه کې موږ خبرې کوو روټ ورډ یعنې د زمانې ریښه دا په خپله باندې په درې اساسي وختونو باندې بحث کوي چې همدغه وختونه موږ سره د انګلیسي په ژبه کې د وخت مطابق چې موږ سره په لیکچر کې شتون لري خبره یا موږ سره د کمیونیکیشن یو اړخ برابروي راځو سټارټ اخلو د خپل لیکچر نه په دغه لیکچر کې موږ نن خبرې کوو چې څنګه د انګلیسي په ژبه کې موږ خپلې خبرې زمانې په واسطه باندې سرته کړو انټروډکشن ټو ټنس د انګلیسي په ژبه کې د زمانې معرفت یا روټ ورډ اف ټنس یا د زمانې ریښه وایو Tense is taken from Latin word tempus which means time. زمانه د لاتینی کلمې د tempus څخه اخیستل شوې چې معنی time دی یعنی هر هغه څیز چې موږ په یوه ژبه کې هغه موږ ګورو یا یې موږ زده کوو هغه یوه اساسي منبع یا ریښه لري نو د ټنس کلمه د انګلیسي په ژبه کې دا په خپله د ټمپس د کلمې څخه اخیستل شوې ده چې د ټمپس معنا ده په خپله ټایم یا وخت اما اساسا موږ چې د انګلیسي په ژبه کې کله خپلې خبرې کوو نو موږ وخت په نظر کې رانغاړو راځو دا د زمانې ریښه وه چې د لاتینې کلمې د ټمپس څخه اخیستل شوې چې معنی ټایم ده اوس د زمانې تعریف ته راځو چې د انګلیسي په ژبه کې هغه اساسي وختونه کوم دي چې موږ سره یوه زمانه په بر کې نیسي او یا د دغې اساسي وختونو په مټ باندې موږ کولی شو چې د انګلیسي په ژبه کې موږ خپل مکمل خبرې په 12 زمانو باندې راونغاړو راځو لومړی موږ دغه درې اساسي خبرې په یو تعریف کې کوو لومړی tense shows what we did what we do what we will do دلته موږ ته وایي ټنس شوز زمانه ښایي زمانه کم عمل موږ ته ښایي وخت کم عمل موږ ته ښایي what we did څه مو کړي دي دې ته په کتو سره what we do څه کوو what we will do څه به وکړو یعنی د انګلیسي په ژبه کې موږ سره همدغه درې اساسي زمانې دي چې دغه درې اساسي زمانې په خپله دغه هر یوه د یو فیملي نمایندګي کوي چې د دې مطابق موږ د انګلیسي په ژبه کې 12 زمانې پوره کولی شو چې دغه 12 زمانې د خپل عمل په جریان کې موږ ته دغه عمل یا دغه خبرې طرز راښایي موږ ته لکه څنګه چې موږ ویلي چې ټنس شو زمانه ښایي what we did څه مو کړي دي تیر وخت موږ ته راښایي what we do څه کوو عمل موږ سره په حاضر حالت کې دی what we will do څه به وکړو یعنې آینده حالت کې دی دغه اساسي خبرې په دغه تعریف کې درې وې موږ سره دې پسې په دغه دریو خبرو باندې موږ راځو د دې زمانو فیملي یا د دې زمانو چې کوم ډیویژن موږ کړی دی په دې باندې کار کوه چې په انګلیسي کې ورته وایي ډیویژن آف ټنس ان امریکن انګلیش د انګلیسي په ژبه کې د زمانو ویشنه یعنې لکه څرنګه چې بهتره معلومه ده انګلیسي یوه نړیواله ژبه ده نو په دغه نړیواله ژبه کې موږ مختلفې زمانې لرو موږ مختلف قسمه طرزونه لرو نو دې ته په کتو سره just we are looking for division which is in American English هغه ویشنه موږ وګورو کومه چې د انګلیسي په ژبه کې ده راځو لومړی موږ سره د انګلیسي په ژبه کې درې اساسي زمانې دي چې لومړی عبارت ده past present future معنا ته یې راځو لومړی past معنا تیر present معنا حاضر او فیوچر معنا آینده دا د انګلیسي په ژبه کې موږ سره اساسي زمانې دي ګرانو زده کوونکو لکه څرنګه چې تاسې په دغه درې نومونو سره لاندې د فیملي کلمه راغلې ده یعنې دغه هر یوه د یو فیملي نمایندګي کوي د انګلیسي په ژبه کې چې کومې 12 زمانې موږ لرو دا هر یو د همدغه نمایندګي کوي څنګه موږ کولی شو چې دغې ته موږ ارتباط ورکړو دغه 4 زمانې په دې کې موږ راونغاړو لومړی پاست فیملي یعنې تیره کورنۍ پرزنټ فیملي حاضره کورنۍ فیوچر فیملی آینده یا راتلونکې کورنۍ چې دغه موږ سره په خپله 12 زمانې پوره کې راځو د دغې هرې زمانې لومړنۍ چې موږ سره د کوم فیملي نمایندګي وایو لومړی پاست سمپل پاست ټنس پاست کانټینیوس ټنس پاست پرفیکټ ټنس پاست پرفیکټ کانټینیوس ټنس present simple present tense present continuous tense present perfect tense present perfect continuous tense future simple future tense future continuous tense future perfect tense future perfect continuous tense ګرانو زده کوونکو 12 زمانې پوره شولې چې موږ سره د انګلیسي په ژبه کې اساسي زمانې 3 دي چې دغه 3 موږ سره 12 زمانې پوره کوي دغه فیملي په دې خاطر 4 ممبر 4 زمانې دا لري
څلور ممبر څلور زمانې دا لري او څلور دا لري چې فلهذا دا موږ ته 12 زمانې برابروي. راځو کله چې موږ د انګلیسي په ژبه کې خبرې کوو ځینې کلمات دي چې هغه موږ سره د خبرو د لحاظه یا د ګرامر د لحاظه یو څه فرق لري. موږ وایو په دې ځای کې چې د ټنس معنا هم وخت ده، د ټایم معنا هم وخت ده. راځو چې دغه دواړو کلمو ترمنځ فرق څه شی دی. فرست what is the word tense؟ د ټنس کلمه دا کومه کلمه ده د انګلیسي په ګرامر کې. ټنس چې دی موږ سره په خپله باندې ګرامټیکل ورډ دی، د دې یوزج په ګرامر کې دی. یعنې کله چې موږ په ټنس کې کار کوو یوزولي موږ ټنس په څه کې کاروو؟ ټنس موږ په ګرامر کې کاروو ځکه ټنس موږ سره ګرامټیکل ورډ دی. نو دې ته په کتو سره د دې ځواب دا دی که څوک تپوس کوي چې د دې دواړو ترمنځ فرق څه دی. ټنس په ګرامر کې یوز کیږي او ټایم په کنورسیشن کې یوز کیږي. راځو موږ وایو چې د ورډ ټایم سو ټایم از کنورسیشنل ورډ. ټایم چې د موږ سره په خپله باندې محاوروي کلمه ده او ټنس موږ سره ګرامري کلمه ده چې موږ دغه ټنس په ګرامر کې کاروو. که چېرته موږ د ټنس روټ ورته وګورو نو د وخت په کتو سره موږ د دې لپاره نور منبع زمینې هم لرو او نور کلمات هم راخیستل شوي دي. د بورډ په هغه سایډ که څو کلمات منشن شوي دي چې د ټنس کلمه د زیاتې سټډي او یا د زیاتې مطالعې له کبله چې کوم اړخ ته تللې ده هغه لومړی هغه ده فرنچ. د فرانسوي کلمې د ټنس یوز د کلمې څخه اخیستل شوې ده. یعنې کله چې د لومړي ځل لپاره په ګرامر کې ټنس د دې په هکله باندې څېړنه کېدله نو د ټنس یوز د کلمې یا د ټنساز د کلمې څخه د ټنس کلمه ترلاسه شوې ده. اولډ لاتین ورډ چې هغه صرف ټنس د یوازې امریکن سره فرق دا دی چې واویل ای په اینډ کې نه لري. نو اولډ لاتین ورډ د ټنس څخه چې د یوازې دا لاتیني کلمه ده چې د ټنس کلمه ترې لاسته راغلې ده. سم مور د دې څخه دا مطلب دی یعنی د دې ته په کتو سره دا د دې یوه خلاصه وه. نو په مختلفو ځایونو کې موږ که انګلیسي په هر فیلډ کې سټډي کوو د هغې به مختلف سیسټمس جست وی آر ټاکینګ ان امریکن انګلیش. موږ په امریکن انګلیش کې خبرې کوو. دا زموږ د نن ورځې موضوع عنوان درس دی. په دغه درس کې موږ نن د ټنس په هکله باندې یو څه کلمات زده کړل. خلاصه ټنس root word of tense taken from Latin word tempus which means time. Actions of tense: what we did, what we do, what we will do. Division of tense or tenses in American English. So we have fundamental 3 tenses: past family, present family, future family. So what is the difference between the word tense and time? Tense is used more commonly in grammar and it's a grammatical word. The word time is more commonly used in conversation and it is a conversational word. یعنی په محاوره کې کارول کیږي. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا چې ستاسې په درانه چوپړ کې زه رېږم په خدای مو سپارم.